derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. ما چې ژوند دی او کنه او خدای په هیګه چا خو چیرته دی کورته نګ دیشم نو خو به وی او خدای دې تا ووهی زهاس خیال وینم زموږ ترمنځ ډیر وخت تر شوی دی زه څوک ولې ولټوم ولې زه لاړه شه بې ځایه خیالونه مه وینه هسې نم شاهین بله ډیره اندېښنې نه مړ شوی وي سانانو زناورو دیوال خا کلاک کو زماریا گرانا خی ها کماندان صاحب لکه چې ټاب میکرو بشو وی ګور معمولی مکروبی شوای باس ده زمارای از غمال ایشه سما ده ده باندی زینه کسان شاشو مونگ سرم رسه بکی خماندان سای
کم عقل بشیر د خپل لور لپاره ډاریږي. د فرید په اړه څه نه وایي؟ که اوسې وایي څه ګټه به وکړي قومندان صاحب. زموږ دې حالت وګوره، موږ همدلته بند پاتې شو. دیوالې ورته ښه کلک جي کړی فریده، اوس نو هیڅوک هغه کم عقلا نشي پیدا کولی. په ځاورېدلو ځاورېدلو سره به مړه شي. زما غوښتنه هم دا ده، په دې ډول سره به مې د زوی غچ هم واخیستل شي. غوږونه دې خلاص کړه او ما ته ښه غوږ شه مدیره. یو څه موده وروسته به هغه ځای خلاص کړې چې مړی وګورم، پوه شوې مدیره؟ سمه ده. خو بشیر به څنګه شي؟ یوه ډله راځي، بشیر اخلي بیایي. دلته درې ساتونکي دي. موږ باید هغه کم عقلان دې خواته راولو ختمې کړو. اسانه ده، صبر وکړه. ته څه کوې جلۍ؟ دې خواته راشه. عسکرو، راځه راځه، یا چل دې خواته وګورئ. داسې کومه تاسو شته چې له ما سره مرسته وکړي؟ مخکې شئ. خبر ده خوری آقا ده بوجه دیر درنی دی نشبی پورتا کولای. تاسو لما سرم نسا کوای؟ ولی نه ولی نه کویی چنگه نکو. رازی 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 زر کوای مرسته کو سمده کویی. شاهینه، نازا او ډاکټر د باندې دي، هغوی پوهېږي چې زموږ اصلیت ښکاره شوی. څه یې چې لواسې پوراوي هغه حتما ترسره کوي. که هغوی زندان ته هم دننه شي، موږ نشي پیدا کولی قومندان صاحب. زمریه، دومره زر مه ناهیلی کېږه، سمه ده؟ له دې ځای نه وځو، سمه ده زمریه؟ وتل امکان نه لري قومندان صاحب. زه شهید دلو ته چمتو یم، خو یوازې اصلي ته فکر کوم. اصله مې پیدا نه کړه، همدلته بند پاتې شو. غوښتل مې چې د وروستي ځل لپاره اصله ووینم. وتلی دا له کوم ځای نه شوه؟ ډېر تنګ و، زه پکې ځای نه شوم. کم عقلې، لوبه کول پرېږده. کولې نو ووله، که نو دا فرصت به بیا درته پیدا نه شي. بې ځایه ګواښ کول پرېږده، غواړم کره کره مړه شي. په هرې ګولۍ سره باید جلا درد ووینې. لومړی دې په پښو ووله بس کړې. خدایه ته له ما سره مرسته وکړه، له دې ځای نه مې وژغوره. خیر دی، زلاړه شه.
دویم زل لپاره د زما ژوند وژغوره. خدای دې له تا نه راضي شي. مه ودرېږه لورې، زه لاړه شه. زه تا هېڅکله نه هېروم. اوس نه زه څلور غوندې یم. هر وخت چې خوښوه، هر څه دې چې غوښتل ماته ووایه. ته هسې نه هم زما لورې ګرانې، یسلیم لورې. غفوره لاسونه ډېر زور لري، زر کور چې دا کور ته بوځو. دا څه دي؟ هغه ځناورې ولې پورته کړه؟ چېرته بیایي؟ داسې ډول کار دی؟ هغې ځناورې سره څه کار لري؟ استاتیو کجا میری؟ اماشار دای ازر کوا مهربانی اوکی داکترم لب خونه می دمه و تلها آتا سمرای و دارنا جلی و خطی آرام و سا و گرستا سانک داسی و زرد و داکتر و لارده سبرو که ها نازا اموگ دن نشوان دیکنم کوا چرته چې بندیان ګرځي هغه ځای پیدا کوي مخکې له دې نه چې هغوی په تاسې پوه شي باید برید وکړو بیړه وکړئ وخت نشته ډګروال چې د زندان کومه نقشه رالیږلې د هغې له مخې زه هم برید کوم اسامه ده نازا دا زناوار نو دلته څه کوي ها هغه څوک و دا هغه وکیل دی چېرته چې تر هغه نیول کېږي دی خوشې کوي د شیطانانو مشر دی زر کوه مخکښه جلی غوسه دې هغه سړي ته راغلی په ما یې ولې سړی وي هلی شه نور مې اسام مخرم او زر کوه مخکښه کومه ګناه څه ده ستړی مشه ژوندی اوسی ډاکټره بندیان مو پیدا کړل اما شرا او شاهین باید همدلته چیرته بی هاوین دا خو هغوی چیرته ونه لیدل هغوی دلته نشته ډاکټره نازا هغه پیدا کړل ډاکټره هغه دلته نشته نازا کېدای شي کومه کوټه کې وي تبا مونږ ته چا ودانه ورکه موږ هغه پیدا کوو ساتای اسامه ده نازا رازا چسو تازو حال ده تکفوی دی خواد راشای تازو وان دل دراشای دل دراشای تاتاوای ورورا تاتاوای ګوره ډاکټره هغه ځناور موږ ته کوي
آزار کن آزار. سامادا. چه؟ داوری چاودن آن نکردی. تازه داوری دلت چکه وی دیو خطر آشی. زنچات داوری دیو خطر آشی. دیو خطر آشی زرکه وی. تازه دلت چکه وی. آساده وایل. خاله دیسه که دارد وای. خاله دیسه که. داو خود جلیده کن. زن آورو. خیلی داو خود جلیده. دا جلیده دست که وی دالا کم داده پیدا شو. داو خود جلیده. دوی ترکان دی. ترکان دی. خبر وصلی و خورس آبای. وصلی و خورس آبای. آن دستشی ترکان. اگر از مکلی که تول خالق پتر کیش با خبری کبی تول پتر کیش با خبری کبی مکتور کان نیوم. آزار کن آزار مکتول دم باد پدشو. نه نه آرام او سه مالگور آرام او سه. کماندان سه. بام چاودن ابوک. داکتر راو نازا برید کرده شاهینا کماندان صاحب هاو گوی بمو سنگا پای داکی آلا زرکاو آی پریدوشا زرکاو ای بخای ولی سای مکشای مکشای داسی کوٹی تلاشی مخکشا حالانو مخکشا دو دوی مخاونی سای زرکوی طول ورشی مخاونی سای شاهین سنگه پیدا کو چول من دیم باشی که محاوی ای آخم دادا نفیدو هی آزار کوئی شاید آلار شد آزار کوئی آزار کوئی مرده کن آزار کوئی مرده کن زرکاوی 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 منڈکای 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 ڈاکٹر آخوی نشتا لاتا ہوئی ہاوئی مزرکاو رازا لاتا ہوئی مزرکاو که گردوڑی جوڑا شوا دشا دروازه ترا شای بیڑا وکای زهیز بونشم سو شوال چنگ داسی اونا چاپا بریدو شو گردوڑی جوڑا شوا داد سنگوریانو کاردائی داد منیم چه هاگوی دن نشوی اخپل دو کسان لطوی چه مونگ بند کردی پس دین سانا Thank you.
نوشتون کیا تاسے چرتا خپل حق مو باسای استوری ولا ته چرتا ها خاید استوری ولا تاسے چرتا خپل حق مو باسای شاهینا خارش مونږ ته څوګا کوي تازه چرتا یې ماشا دلته هم نشته ډاکټره نو هغه چرتا دی ها او الله چې زما ذهن ته ډېرې ګډې وړې خبرې راځي خدای ساتونکی دی اسما ته راځه چې زو نور ځای نه هم ګورو راځه ماشا سوري والا ماشا شاهینا د هاوین غږ دی هاوین هاوین دلته دی ډاکټر چرتا د سورو لا کاګ مې واورید ا نه هاوین دلته څوک نشته تیر وته یې جلای اسا وخت ده اندازه کوم هغه راغلای زر کور راځه مخکشه نور ځای نه باید وګوره ډیر وخت نه لرو زر کور راځه مخکشه سردار غاګ دې راو بسا هاوین ها دا دی وا دې ورته خو هم دلته دی هو والله چې تاسو ما هم اوریدا ماشا نه خانوشتون کې تاسو چې ته لکه مرو بسای هاوین هاوین مونږ دلته یو اچھا تا دې ته چرتا دې ها دا چې تاسو دلته یې نو مونږ مولې نوینو سوري والا دیوال دیوال زمون مخه کې دیوال چې کړای ډاکټر نو وی جوړ شوی دیوال تر راشه هو هو هاوین دلته دې ماشا هم دلته یې مونږ د دیوال شاته یو اما که تازه حق سم درته زکه زه هم پونه شوم چې تازه چرته یې ماشا ظلم مانو ته وګوره مخه کې ورته دیوال جی کړای اخه یې کړی چې مخه کې ورته دیوال جی کړای کنه نو اوس په وخت سره نور خورلې و ماشا اوس اوس دا دیوال په یوه لاسی بام ور صفه تاسو مو ځان ساتلای شي ها که ځان ساتلای شي چې څه بام کې ده سماده ډاکټر سماده بام کا وای کې ده ډاکټر موږ ځانونه پټ کړی وتخت وتخت زركوا امانداكا مانداكا مانداكا جلاي زركوا راسا تشيزو زماريا اوف داتدي سوري ولا اوف دي شكر دي خدايا هاوین ته له کوم ځای نه پیدا شوې امر شاته اجلې مې د سړنې او ملاتنې په مالیا ته کې پیدا کړو او مې څه ځان سره مې راوستا ته څه ویل غواړې سړی یا دلته څنګه را دنه نه شوي نازا چیرته ده یو څو کسان مو وژل درې شي مورته واغوسله نازا هم به مونته چا دنه ورکړه ا اسا ماده نور نو باز نه مخکله دنه چې کومه سي بات پیدا شي باید له دې ځای نه اوس سر کوي بیړاو کې سر کوي راځي نه خانو شون کې اسا شوي نه خانو شون کې اتا تا خو خیلی کارم بشیر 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 وکا بشیر زده حالا تورا سوالم آدم را چی دینا دای یعنی خیلی نخانوشتون که خیلی خیلی که رازا آزر که رازا آمه نیسا رازا چی زو رازا رازا زی چی زو زی چی زو مخشای خاغلیا موټر مور اوره سیده بشیر ځان سره خپل سم ایا واشه با ماشا ماشا ودارېګ تاسو څوک یې ودارېګ مخ خو دوی باندې کړی ولا هغه ځای نه څنګه راوتل
دوی هم ځان سره بیایو زر کوئ. ازای لار شای ازای لار شای ازای لار شای اوزی زر کوئی اخبار زمان اوش گوری زر کوئی زر کوئی ڈاکٹر زر کوئی زمان دمارشا ڈاکٹر اتاسی چیرتا یای ساتو کز کلا بند کریم موگ مشرا و شاین پیدا کرن نازا دلک نور هم وزغام موگ رازو سمدا رازای شاینا زماریا پوهیگم چه حالات دیر خراب دهیم زر کوئی لگ نور هم وزغام زر کوئی زماریا زر کوئی گرانا سرکوی سرکوی حالا سرکوی سرکوی مخشا مخشا کماندان سای کماندان سای بشی آقا نیسو شاید بادره گای دونه سنگر او اتل دازه اوکر دازه اوکر گیم آی شاهینا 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 دکتر اتلارشا دکتر دکتر اتلارشا وصلیو غرزوی غرزوی وصلیو غرزوی حرکتونه که حرکتونه که کی نه کی نه خیلی کلک و تڑای امرم پر زائی کی گی لارمی ورک کرا زن پای کم چرتا یم تنو چوک دی کی دیشی چلی ما سرم رسته وکی دا جگران حقا ملگره مو ونی و قاسما مونگ یو جلی ونی ولا چه خوختلی محکوم شوی کسانو تختوی ملگره تختی دلائی شاهینی نیولای دی سوری ولا پوشم هاوین جگران او حقا جلی زر پخوانی کم ترا ولی هم دا واسه در لگم فریدا حقا جگران لبالا ندک دای حقا هیچا تا مپریدا خپل ایرا ولا ساما دا زیخ پل راوالا و در ایگا وکیلا از کاری لوری دلتا چکاوی ها کی سالو یادا الارا می ورک کڑی اغوارم چلی پولی نتی رشم تر پولی پوری با دیزا ورا ساوم لوری رازا زه پر رسمی ډول د هغه غلام ګرځېدلی یم دا هم پوهېږي چې فرید څوک دی زرکوی دیول چک کوي
چا چې بمونو ته چاودنه ورکړې او زموږ کسانو یې برید کړی هغه یوه ښځه ده. اوس له هغه تښتېدلي کس سره دوه کسان کېږي، هغوی زر پیدا کړئ. سیمه مو کلا بنده کړې، ورپسې ګرځو. نشي تښتېدلی. قمندان صاحب هغوی موږ پسې ګرځي، موږ دلته بند پاتې یو. د فرید پیدا کول ډېر ستونزمن کار دی. تر څو چې سردار او شاهین ژغورل کېږي موږ همدلته اوسېږو. د استخباراتو کسان مې سیمې ته لېږلي، هغوی ټول ځایونه څېړي، موږ ته بیا معلومات راکوي. هلته ګزمه کوونکي کسان ډېر دي، کېدای شي تاسو ډاکټر هم ونیول شئ. موږ باید دا ګواښ ومنو قمندان صاحب، تر څو چې هغوی ژغورل کېږي موږ باید همدلته واوسو. سمه ده، له پرمختګ نه ماته معلومات راکړئ. خدای دې ستاسو مل شي. ژوندی اوسه قمندان صاحب. شاهین هغه موټر کې لاړ. نه پوهېږو چې مشر او هاوین څه شوه. خواره شو، بېخي خواره شو. څوای ستوري ولا ډاکټر او نازا به موږ پیدا کی. دوی موږ چیرته بیا ستوري ولا؟ اوین زه څه پوهېږم. ها زه څه پوهېږم. ته ډېر زر غوسه کېږې ستوري ولا، بیا هم زه در سره مینه لرم. په ما ګران یې. څه وایم، خبره ټوله دې زړګي ده. ته دلته ښه خوشحاله یې هاوین؟ ها ډېر وخت وشو چې موږ جلا وو. هاوین ته له کوم ځای نه پیدا شوې؟ ها موټر دی والے ودروا تیلا چوم مدیر صاحب. موټر ته تیل راوړه. سمه ده، بیړه وکړه. هغه اوس نو موږ برید کوو. زمزرتک شدی باندې وځم، دی باندې وځم. خبره ده صبر وکړه هاوین، دا موږ ته ژوندی پکار دی. مدیره ودرېږه، حرکات ونه کړې. مدیره خبره ومنه ځناوره. صبر وکړه هاوین، صبر وکړه. هغه مرشو چا چې د چاودنه غږ اورېدلی اوس به راشي. زر کاچې ځو. راځه د موټر کې تیل نه دی پاتې. څه کوو؟ زر کبه ما درته ونه وایه چې په هغه سړي ډزونه کې څه مې کړي وای ستوري والا. ستا خبره یې ونه منله، خپله سزا یې ولیدله. ته ولې په خبره نه پوهېږې؟ ها
هغه سړی فرید پیژاند پوه شوې د فرید د پیژندلو لپاره زندان ته دننه شو خو ته هغه سړی وژه چې موږ ته یې فرید ښوده پورته شه پورته شه زر پورته شه پورته شه راسته راولې گئی نیول شو کسانو مدیر وواژه هغوی اوس زموږ په موټر کې تښتي په دې معنی چې ته خپله هغه خور او مور لټوې چې په ماشومتوب کې درنه ورک شوي هو کله چې ما هغوی لټول د فرید ځناور په لاس کې وغورځېدم وکیله مورې سمه ده خو له فرید نه څنګه وژغورل شوې له فرید سره یوه شیشه کجلۍ هم ګرځي لورې ده زه ژوندی په تا بوتکۍ کېښودلم بیا یې په ځمکه کې خښه کړم لږ پاتې وه چې مړه شوې وای خو یوې ښځې وژغورلم یوه ډېره ښه ښځه وه سونګوریان د فرید په اړه په څه پوهېږي اصلې په اصل کې موږ په هېڅ هم نه پوهېږو کله چې موږ د هغه په اړه له چا نه اهل اخلو هغه سمدلاسه وژني هغه سړی د پیرې غوندې دی سمه ده د خپلې مور او خور په اړه په څه پوهېږې په هېڅ هم نه کیدای شي چې ژوندی نه وي مړه شوي وي زه باور لرم چې مور او خور مې ژوندي دي یوازې پلار مې مړ شوی کم عقلې جلۍ زموږ شاته چې کوم موټر را روان دی پلار دې هغې کې دی څنګ کې یې ستا خاوند هم دی بشیره ته څوک یې ها زندان کې دې چې ټپي کړه ستا سلام علیکم لور دې وژغوره شوه بشیره ترخ دی وای نور د خرګات وی ول شوګل حالت وی ښه ده بشیره مونږ خپل ژوند پوره کړه اوس نو ستاوار ده فری سوګ بشیره خلیشای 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 د دې کلی په پای کې پوله ده هغه ځای کې د ترکانو امنیتي مرکز دی ژوندی اوسې وکیله ته زما لپاره یو لوی ګواښ یې اصلین پاس لیسا وشور زتا گرام گرم پریدا من دوارو تا بخنه بی نتانا بجلا که گم لارا کې له اسلم سره مخامخ شوم خو لیتا مې نږدې خوشکله دیلا زموږ له ژوند نه نوره لاړه پوه شوم فریده زه چا ووهلم چا چا داسې وکړل چا تا ولې ونه لیده په دې سړي فشار مې راوړه څوک یې نه دي لیدلی ته یې هلته بې هوشه لیدلی وې بیا یې دلته راوستې ته کولی شې چې لاړ شې زه هغه جلی وژنم موري بس دې بیژن نور نو د هغې جلی موضوع وتاړه مرې د هغې په اړه دومره جدي غبرګون ښایي هغې کم عقلې جلۍ زه وژلم موري نور نو زه غواړم چې ته له دې کار نه لرې واوسې تا له هېواد نه دباندې لېږم چا چې زما پلار وژلی ته خا پوهېږې د کومو ترک اسکرو له امله چې زما خور ورکه شوې ده موري له هغوی نه د غچ اخیستلو لپاره کاکا مې زه روزلی یم سوه شول زه اوس والې د هغه ترک اسکرو نه خپل غچ وانخلم موري
هاگا جلی که دزمه که تلتا هم دنه نشی پیدا کومی او مرتر همی خدایا تنمون سرم رسته بکه هاگوی لیو بل سرم بمخام خواه رازا شل دیول چاک نظام خلاص کن نه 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 دلسه بکلا دلسه بکلا ستوری والا گوله اخلاصی شدی واسلا دی راکا بیڑا با کزر کوا زر کوا واسلا دی راکا یه شبا ولچک ملچک پریگ ده و گوشی ما سپیدا کرل بخی دیوالی اونو ویل هابین ها تو دی چه خبر تا غواگ ننیسی چوگی ناز آزایم سردار سردارا ماشاءالله جوړول شوې هو ماته راکه ماشاته چېرته یې پته هسه سوه شول زر ووایه زندان نه لس کیلومتره لرې شمالي لوري ته یو ډاکټره سمه ده ماشا همهلته به تماشه یې موږ همدا اوس راځو ټلیفون له موږ سره دی کله چې نږدې شوې اړیکه ونیسئ سمه ده ماشا سوري والا هلته وګوره موږ یې پیدا کړو زر کوه مخکې شه دا هم آغا تکتی دلگی کسان دی زرگو موتر تیزگا هاگوی تزان ورا سفا بیتره بیتره زرگو بای زرگو بای زرگو بای بیڑه اوکی زرگو بای ماغه سنگوریان دی فریدا یو یې سنگور دی یو یې زمونږ په خانه دښمن دوا سنگوریان په لار کې دی هغه یې همرا ولی را دی ولی بریټ وشو بریټ وشو زل سنگوریانو سر یو حساب لرم یعقوبا زباید فرید سر خبری وکم آقا یاوری دوام ورکا فرید چکم کسان گوختلی با آقای زمونگ پا کسانو برید کرده مدیری واشلی مکور بسیو زرکوی حقوی ونیسی پام کوی چه ونه تختی امرا برده که گی فریده خدای دی تاو وحی مصیبت جگلانا سوک مچه راوستی دی پا حقوی بند سکو فلم برداری نشو چم تو وسی هغه کما کل ترکان باید د هغه سنګر د مرداری د لسایل وکي په دې ډول سره به وګوري چې فرید بسې ګرځېدل سمانه لري بیړه وکه سوري والا سر کوی بیړه وکه ډاکټر موږ باید زریو موټر پیدا کو افکر وکړ چې پیدا موکا رازا ډاکټر غازمکه ونکې دي
موږ باید مشر ته ځان ورسوو. زر کوچ ځو. موټر رانه وتښتوه. ګز مکوونکو راشئ. زر کوي راشئ. ډاکټر شاته وګرځه شاته. خدا شوی. مونږ په دومره اسانه چیرته تسلیمی گواشیانو نازا کوم مخمر شو مشره نه کار واشون که بس وګ وژوی نازا نه څه وکو کوم مخ تاسلیم شو کنه چې ته ځوانې پاتې کې دلو فرصت پیدا کو تسلیمی گو صبر وکای صبر وکای او تسلیمی گو کدا شوی زرکاوی کدا شوی حالا زرکاوی سامادا کدا شته زرکاو کدا شو زرکاو یو واشه با صبر وکم مالګریا مو کو سوګ نه دی واجلې تاسو کار سوګ نه کوي تاسو خو پولیسان شرم ده دوی هم هغه دي چې په زندان کې سوګ موګ ناټو کې مکما دا درو وای په موګ تور لا کوي پرې دې چې درو وای نا غلیشا مو ودرې گئی دوی سوری سوری کوي و دې وایل کې تسلیم شو کې د شې ژوند دی پاتې شو او باز دا نو ما خو یو تیر وطن وکړه ته اوس ولې ټوله پړه په ما چا به ها نه په هیګم چې ته په هیګي کنا خو له ګورست مړه کیګو ها ته مړه کېدل خبره له کوم ځای نه پیدا شو نه خو نسی انا انا تاسو مکه وینې کوم نسی انا کوم نسی د خدای په امان سردارا شاهین چرته دی یا دالو یا کی ساده اور وسای بیا وای ما شر موږ ته پتا ما دای سر کوي چزو اساس سم نظر کوي نازا سر کا موږ په څه سان دی د خپل خوا ته روان یو موږ هم په لار کې یو تر نتی کو د خرانې د شوال پام کاوه خابي ورته اسکا هغه تور نیک دیشا سرکا وا هله دا سی وکي ابین سات جھٹکا جھٹکا سای سرکاوی سرکاوی کاتا شوی ډیر پام کاوی
تاسنیک دیوار شای هاگوی کنترول کای زرکاوا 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 راسا زرکاوا بکرارا دیر پام کاوای ستوری والا ستوری والا بهوش راشا ستوری والا سرکاوی هاگوی ولی آماده نیگا هاوین خداشا خداشا هاوین تخی سردار تخی سردار اینکه تلو تانکی او را خسته ادیر شکر ده موتر رو را خیزر کوا تختا دیر شکر دی سردارت خی خیم نازا خیم زهم خیم نازا اصله شکر دی چې ته هم پیدا شوې ګرانه ته ښه یې ها ما پرې دی قمندان صاحب نظر ته هر څه وویل شاهین چیرته دی نه پوهېږو اصلې د بشیر لپاره لارې ته پورته شو په ښکاره ډول یې هغو وحشیانو ته ځان په لاس ورکړ ودې ویل لارې ته پورته شو که زل وکیل سره مخامخ شوم د موټر شاته یو لارې هم روانه و کې د شیش فرید هغه وکیل وی سمه ده خو اصلي په ویل چې هغه ز پولیس ته نږدې خوش کړم هم داسې ده هو کاغه وکیل فرید وای نو ته ژوندې نه پریښودلې هو رښتیا وای نازا زمونږ لاسونه خوش کا سمه ده نه نه هم داسې ډیر خو زما لاس ونی ولی ډاکټر چیرته ده ها حرکتونکه زناورا ما تو گورا مرکیگی خوب تو مراسانه اینه مرکیگی پس زوری دلو با مرشی حالو بایا حالو بایا چه دارده کام کم حالو بایا حالو بایا کنانو مرده روم ده حالو بایا حالو بایا زناورا حالو بایا سمده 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 حالو بایا یه هوټل ده پخوانی هوټل ده هغه اسکار یې هلته بیولی همدارنګه یو سپینګیری هم ورسره دی فرید بوتلل نومې څه دی نومې بشیر دی ډاکټره بشیر امر ته شو راځي راځي داسنا ورلاړو مردار شولا دی پانی نړی نه لاړ خو ما کله مړ کې دونه نه هارسو وایا او وای وای لیاو په خوانه هوټل دی زموږ شاهین بارشیر او فاری ټول حالت دی ازر کاوی چسو اسکارا هم دلته هم دلته تاب دې څنګه دی اسکارا خراب دی اثر مې ګرځي تاب مې کوي شو تاب دې
ژوند له ګواښ سره مخامخ کولی شي. باید ستا د ټپ درملنه وشي. زما لور مقررګاه ته ولېږل عسکره. اندېښنه مه کوه، لور دې ډاډمن ځای کې ده. اوس نو فرید هغه عسکره نشي پیدا کولی. زه هم تا ته وایم چې دا فرید ځناور څوک دی. دوام ورکړه بشیره، حال وای فرید څوک دی. وای کنه بشیره، فرید څوک دی؟ فرید می مخه کې ولاړ دی شاهینا. زرکاوی دا سړی بوزه سما ده فریدا. زرکاوی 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 زرکاوی. ډیر وخت وشو چې مونږ یو بل سره نه ولیدلی وروره. ورور وای تا غوند یو زناور ورور دی، خدای هیچ چاته نه ورکوي. زناور هم تا غوند نشي کېدلی. زما مېرمانا او لورګانې دې رانه واخیستې. زما هر څه دې رانه واخیستل. زما ټول ژوند دې تباه او برباد کړ. ورور وای ګوره ورورا، ټوله نړۍ بدله شوه خو ته نه یې بدل شوی. ته اوس هم هماغه وخت رایادوې. هماغه وخت رایادوم تر څو چې ته نه یې مردار شوی. هغه وخت زه هېڅکله نشم هېرولی. هېر به یې کې ورورا، هېر به یې کې، ځکه چې ته اوس نور مړ کېږې. زه یو څه درته ووایم ورورا. مونږ ورکه شوې اسلیم پیدا کړه. هغه مخکې چې کوم عسکر دلته تا سره و، هغه ترک عسکر خیر، هغه ستا د لور د اسلیم خاوند دی، یعنې هغه ستا زوم دی. څومره د حیرانتیا خبره ده. داسې نشي کېدلی. همدارنګه یسلیم لور دې د ترک اردو د سنکوریانو له ډلې سره کار کوي، یعنې ستا غوندې هغه جلۍ هم زما دښمنه ده بشیره. خوله بده مرغه، هغه خوارکۍ فکر کوي چې ته مړ شوی. اوس نو هغه یوازې خپلې ورکه شوې مور او خور پسې ګرځي. ورور جانه، ښکاره ده چې هغوی هېڅکله هم نشي پیدا کولی. که زما په خوښه وي یسلیم مې سمدلاسه وژله. خو زما ګرانه مېرمنه دیلا یې نه غواړي. فریده، ورځ به یې راشي چې زما له لاسه مردار شي زنافره. ته اوس هم ماته ګواښ کوې وروره، په دې حالت کې هم دا خبرې کوې. ته به له ټولو حقیقتونو سره د خاورو لاندې شي. یسلیم به هم په حقیقت پوهه نه شي او لږ وروسته به د خپل خاوند د وژل کېدلو سیل هم وکړي. هغه به هېڅکله هم پوهه نه شي چې دا هر څه د هغوی په ژوند کې د هغې کاکا کړي او کاکا یې سخت دښمن دی. ما د دې خیال لیده چې زه به مې خپله خور او مور پیدا کړم، خو شاهین په مصیبت کې اخته شو. اصلي مه خفه کېږه، موږ شاهین پیدا کوو، باور وکړه. ماشا، دا ډېره لویه سیمه ده. والله چې زموږ کار سخت دی. موږ به کوم ځای ولټوو؟ کمانډان صاحب، هغه کس چې موږ ته د کوم پخواني هوټل نوم اخیستی هغه باید پیدا کړو. کیدای شي چې د فرید کم هلته وي، کیدای شي شاهین یې هم هلته بیولی وي. سرداره، هلته پخواني هوټل غوندې ورته درې ځایونه دي، خو اوس هغه سیمه ستاسو لپاره ډېره ګواښونکې ده. کمانډان صاحب، تر څو چې موږ شاهین نه وي پیدا کړی بیرته نه ګرځو. پوه شوم سرداره. کمانډان صاحب، سیګنال ده د فرید فلمبرداری لیدلی شو. ښکارهګه امر پر ځای کیږي. کمانډان صاحب، سردار سره اړیکه ټینګه کوي. سردار، فرید یو ویډیو خپروي، ویډیو ته هم لیدلی شي. Oh!
هغه ترهګر چې د سوارلیو موټر کې پورته شوی و دا د هغوی مشر و. د قدس اردو د پخوانی عسکر د مجرم په تور نیولی چې سزا یې ورکړي. دا عسکر به په ځورېدلو ځورېدلو مړ شي، همدارنګه په دې ډول سره به زما د زوی غچ هم واخیستل شي، نورو سنګوریانو ته هم وار رسیږي. تاسې ما نشئ پیدا کولی جګړنه، خو زه تاسې ټول یو یو د دې عسکر غوندې برداروم. تاسې انسانه اصلی خیر ده تیمه گوره حال ده مزه مزه هاگه ما گوره خیر ده ولی منو گورم چه خبره ده؟ لرشا لرشا دل ده چه خبره ده؟ شاهینا شاهینا خدایا قماندان صاحب وګور شاهین وژنی، قماندان صاحب شاهین، قماندان صاحب اصلی تاسو مکا تر وصله حساب معلوم نه دی، یعنی آرام اوسه. ډاکټر ډاکټر ادا ته سوای وګور هغه شاهین وژنی ته نه ویني. قماندان صاحب څه کوي هغه شاهین وژنی؟ کماندان صاحب شاهین ډیر نشي زغملای، حسن هم هغه سخت ټپي دی. کماندان صاحب د هغه زناور ځای زر فائدہ کوي، زر یې فائدہ کوي، کنه نو هغوی به شاهین ووژني. دا څه رزاله دی کماندان صاحب؟ اوس نو موږ څه ته په تمه یو؟ کماندان صاحب سوریا په بل مخ اړه وو. سردارا موږ ځکه کوم چې د فلم برداری ځای پیدا کړو. زر کو اورهانا بیړه وکړه کماندان صاحب. زای پټا کا شخبا دار صاحب. کماندان صاحب دای زای ده سردار لنیو کې زاینه فلم برداری خبره بي شمال لوري ته کابو 2 کیلومتره له تازه نه لري دی. پوشم کماندان صاحب زر کبای هم دا اوس حرکت کبو. اصلي زر کبا شزو شاین جورو آقا شاین وجنی کماندان صاحب. اصلی په هوش راشه، موږ د شاهین ځای پیدا کړ، پوه شوې؟ ته موږ ته په کار یې. سمه ده موږ زو شاهین ژغورو، که هغه ونه ژغورل شو نو زه هم حتما هغه پسې مړه کېږم. قمندان صاحب په کره ډول ستاسې په وړاندې. سمه ده زر کوه چې ځو. زنده سوازی ها؟ چغه وها کنا اسکارا مون اور د خپل سینې نیسو خو اور مون ته سن وای اسکار وته مړه کیږي دی په خپل مخه مون ته ځان رسوي اور خپل مخه اړي مخکې زمونږ د مخلي دلونه دښمن په ګوندو شو مخکې خپل مراته در رسیدو نه مون د هغه د روح عذاب یو مون له برخ نه سره سیالي کړی دا د ظالمانو په سر سزا یو د دوستانو خوشحالي یو د دښمنانو ماتم یو. Thank you.
د ډزو غږ لکم ځای نه شو. څه خبره ده؟ څو ګوریان راغلي دلته برید وشو. زر ووځئ. زر کوئ. زر کوئ. ووځئ. هله زر کوئ. فریده څه خبره ده؟ سنگوریان دلتا راغلی یعقوبا، باید زر ووزو. از خبره ده او دار شوی ها؟ کم اقلا که هغوی را همشی دانشیش غوره لای در دیزه پوره و پریدان دا پریدان دا زی حسینم هوا که الوزی زر کوا مخیشم. لگو روستا با دازای پا دوزاخ بدل شی. زرکاوچی وزو. زرکاوی خواره که گو بریدو شو. فریدا زر کوچی وزو دو دقیقه ورستا چاو دنه کیگی لگ وقت پاتی. شاهین چرت دی زر بابایا حال بابایا. شاهین چرت دی در توایم حال بابایا حقا چرت دی. شاهین چرت دی چرت دی تلخونه کی دی اصله پام کبا زاینا و گوره زر کوای شاهینا پتای چه وکڑل حالت چنگ دی او گوره رو رتو زنی پوینو دی اصله آرام او سسما را سردار او رو را دده حالت خراب دی دکتر را جونده دی ها جونده دی ایوانشو بسابرو کن دکتر را حالت چنگ دی دانه که راشتون که دای دا زمارای دای زمارای دای پاسانه همت لولاسانه ورکوی کارا دا چشوان دای دای دیر شکر دی خدایا خموک باید بیرنو کدو بینی دیزایی که دولو بخی باید ونیسو بندش پکا دی زرکا باش سمدا دا چه دی سردارا سردارا یو زل دا وګوره دلته بامونه ځای پر ځای شوي دي معلومه نه ده چې څه وخت به چاودنه وکړي زر کوئ بیړه به کوئ موږ باید زر ووځو زر کوئ ماشا ماشا بشیر هم درنه و بشیر بشیر موږ ته فریب ښیي Thank you.
دا خو خوب نده کنه خوب نده ده خدای شکر دی موگ دواره وشغرل شو شاینا رازه لک پاته و چاقه زناورت وشلی وشاینا خیه کنه خیم خیم دا چه تمه پیدا کری نور نو بیخی خرکیه خدایا خیر دی خدایا خیر دی ما تا دستلی در تو بنه خیر ما تا دستلی منعیوان خیر خیر دی خدایا خیر دی دیر شکر خدایا شاهینان شاهینان کلا چه حقا تابوت می پیدا کر فکر میو کچی تو میلالا سوار کردی که آقای خزی نوی پیدا کردی اوز با وقتم را شروع بوم خزی کمی خزی تو بوش غوره لی آقا یه وردی رخ خزه و زرکوال روی مادریگه لانشا یو ورز بیاری دلو ترازم یسلی میری هم داوست نمیزر تا پسی دردیگی خدایا تلی ماسرم رسو که پدی ورستوی ورازو که دا انزور دلاز که دیر گرزا بی انزور تا گوری جاڑی ولی کلا کلا هم داسه که گم لوری یسلی مزرکی گرزی خدای پوهیگی حاغ باو سه حالت کی بی دیر و خوشو چی اسلیم نتاو موری خو پیدا ما نکڑا کی دیشه چی مرشوی بی دوست چیر تزی لوری سن گوریانو برید کرده موری پلار میتا پیش وایده پا برید که حقیاز کاره هم بار خدر لودا آقا می چه هرزای که ولی دلا واجنمی خدایا خیر ده خدایا تا زمان لرگانه پی آبل مواجن تا پوهیگی آن دامه هیر کرل اچی تاقی خزی نوم پخته نوکم خود زایرا تا معلوم دی یو آوراز زم حقی سر گورم دواره بیا زیلر شو مغزو کنه زوزو دواره یو زایزو باشی پاغه سوش ول سردار رو گفتل چه اقا پیدا کی خو با منو چاودانه وکڑا یعنی که اغالتا پاتی بی نمر شوی ببی همالتا و افسوس دیوی پاغه ده اغا لور هم منگو شغور لاسلی باشیر پزندان که تطبی کرده وی خوش ول چه مر شو کم اقل خپلا سزا ولی دلا آقا پا اصل که او با سره اینو واسلی ها پا ده مانا چه دنده تشم توی ها شفا دیوی شاهینا جوانده اوسی یا تلکه چه پر احتیازان که گانی نکانوشتون که ها گوره اصلی تکاولشی چلا دی نکانوشتون که نده غیبیل پا توگه کارو اخلی از کچه دیزان تول سورای سورای شوی گرانی بچه اکو گانو با خو گانو ای دوزان سورای سورای شوائی بیخی غیر بیلتره جور شوائی با هر حال هر سا تیشو ال تیشو حقا زنوار چه زورانو ندار کرده حقا دو موتر پا برید که هم گردون کرده با پوهیگم قماندان سای پوهیگم قماندان سای فرید همه مالتا ها اومینی لیدو خو غگم واریده خو غیرت اشنخ کاریده وای از ماره یا پا دی حالت که هم خبری کوی چاچه زوراو نراکه والا ده ها غنومم یعقوب و قماندان سی تا دارمانی؟ هو دارمانی هم ده ها غزنوار نومم سیره نشم حیره والای نومی یعقوب بو شاین چه کوم یعقوب خیی که آغام دا کس وی نو دا ده پیسو لپاره هر دول رزالت کوی قاچاق بری، غلا کول، نشه توکی لگ دول، ده کسان وشل، هر دول رزالت کوی یو دیر موزر انسان دای که دایشی چام داوی قماندان سایب اوز با فرید سر کار کوی ها؟ ده ساکلا کلکی وسیگی، پولی تنک دیده، ها غزای ما تا معلوم ده خدا پتا پخوانه ده،
کماندان صاحب بیا هم من غواړو چې هغه ځای ووینو. اتا باید بیرته تللی وای. اتا والې په خبره نه پوهېږي هاوین. مشر درته څه وویل؟ ویې ویل چې زه لاړه شه زه لاړه شه ځان تسلیم کړه. ډاکټره هسې نه مصاب مې خراب دي، د خدای لپاره ته هم په ما فشار مه راوړه. څه وایې؟ ها هغه دی مشر راغی، اوس دوکه وشوه. هاوین ته لا تر اوسه نه یې تللی؟ ما خو درته وویل کنه، ما خو درته وویل، خو تا نه دی وکړ. ډاکټر خبره ونه منله، ښه دې وکړه چې وده نه منله. ستوري والا هلته تللو ته څه اړتیا ده؟ ته مې ډله کې ونیسه چې دا خبره نوره خلاصه شي. تعلیم شر دی ګرانې، تا تعلیم لیدلی خو اوس هم له مکر نه ډکې نازه. ما ته وګوره، جنجال کول مو پرېږدی. هاوین سمدلاسه دې بېرته خپل ځای ته لاړه شه. ګوره ستوري والا، که زه اوس لاړه شم نو ډلګۍ مشر سزا راکوي. د هغه ځای له مشر سره وغږېدم، دا ځل درته څه نه وایي، خو په راتلونکي کې بیا داسې کار ونه کړې. سمه ده، زر کوه ځه نو. ډاکټره زر کوه چې ځو. سمه ده مشره، خبره ومنه کنه، خبره ومنه. ودرېږئ، زه خو به مو هلته رسولی وم که نه. ګولۍ دننه شوې، بېرته وتلې. تب د ګواښونکی نه دی، پاک مې که. ما ته یو نوی خنقاق راوړه. سمه ده پلاره، هغه کم عقلان زموږ کم ته دننه کېږي او برید کوي. موږ باید له سنګوریانو نه خپل غچ واخلو پلاره. خپل غچ دې هرو مرو اخلو بېجان، موږ به هم خپلې موخې ته یو قدم نږدې کېږو او هم به له سنګوریانو نه ژغورل کېږو. څه به کوو پلاره؟ سیمه کې دوه لوی قومونه د وینې دښمني لري لورې. ولسوال نن هغوی بېرته پخلا کوي. که چیرې زموږ لخوا په دې غونډه کې د یو قوم په مشر د وژلو برید وشي، نو یو قوم به فکر وکړي چې بل قوم یې مشر وواژه. په دې ډول سره به د دواړو قومونو ترمنځ د وینې دښمني نوره هم ډېره شي. پولې ته نږدې هغه دوه قومونه به په دوه درې ورځو کې خپل ځانونه وخوري بېجان. څوک چې پاتې کېږي هغوی به له هغه ځای نه ورک شي. پولې ته نږدې سیمه د القاعده دولت د جوړولو لپاره تیارېږي. هیڅوک هم بیا زموږ مخه نشي نیولی. زه څوک وژنم پلاره؟ بل څوک چې وي تا ته اړتیا نشته، دا خبره مه هېروه. یعقوبه امرو کفاری ده، سنګوریان تا نه پېژني، د قوم مشر به ته ووژنې. سمه ده، امرم پر ځای کېږي فریده. هغه سم نه پېژنو، کېدای شي ګواښونکی وي، ډېر پام کوئ. سمه ده مشره. دوی خو یعقوب لټوي که نه؟ دا ته څه وایې رشیده؟ عسکر کلی ته راغلي دي، کور ته دیدنه نشول. کور کې څه نشي پیدا کولی؟ څه خبره ده؟ عسکر کلی ته راغلي، زما پخواني کور ته تللي. داسې نه چې سنګوریان وي. هغوی نو څنګه ما پېژني؟ هغه ته ووایه چې ځان پوه کړي. سمه ده. ګوره مشره، دا ښکاره ده چې ډېر وخت کېږي هغه یعقوب دلته نه دی راغلی. نه پوهېږم هغه زناور به چېرته وي. همقایا به ستاسې غږ اوري، دوام ورکوي. به کلي ته نږدې چې دوه قومونه اوسېږي، د هغوی د پخلاینې لپاره ولسوال د ډوډۍ چمتووالی نیولی. د دې لپاره چې د هغوی دښمني روانوي، فریده فرصت له لاسه نه ورکوي. او د دې لپاره چې له سیمې نه خلک ووځي او سیمه هغوی ته پاتې شي، کېدای شي د دواړو قومونو ترمنځ دښمني نوره هم ډېره کړي. ښاغلي ولسوال، مرسته غوښتې ده.
پوشم قماندان صاحب امرم پر ځای کیږي. خیرت دی اسکرا، څوک مو په کار و؟ توبه خدایا، په هر حال باید له تانه یوه لنډه پوښتنه وکړم. موږ یعقوب هېڅ نه دی لیدلی، وروره تا لکه چې یعقوب لیدلی دی. ته یعقوب پېژنې؟ یعقوب څوک دی؟ حال وایه. تاسې هغه مشهوره سنګوریان نه یې؟ ګوره وروره، زه ارده شم، ما در نه څه پوښتنه وکړه او ته موږ ته صفایه خبره بلې خوا ته موړه. سمه ده، موږ د یعقوب خبره کوله، اصلي موضوع ته راځو. ته دا ووایه چې یعقوب پېژنې او که نه یې پېژنې، ووایه. ها نه پېژنم، زه څه پېژنم؟ زه په رښتیا چې نه پېژنم. سمه ده، ژوندی اوسې. زر کوئ چې ځو. رښتیا ده دوی سنګوریان دي؟ رښتیا ده فریده، سنګوریان دي. هغه کلید ولارې لري، داسې ولاره چې ګڼه ګوڼه پرې ډېره کمه ده. ته څه فکر کوې پلاره؟ لاس په کار شه بیژن، سنګوریان باید له هغې لارې نه تیر نه شي. شاهینه، ته ولې همدې ته شالوې چې زه تې روغتون نه وځم؟ ها زه ښه یم، روغتون کې مې زړه تنګېږي، کور کې به آرام وکړم. ښه، سمه ده. او ګرانه مینانو، په خیر راغلی. ډاکټر د هر څه په اړه راته وویل. شفا دې وي شاهینه، ښه یې که نه؟ ژوندی اوسې زلال خورې. ښه یم. ما د طبیعي بوټونه درمل جوړ کړي ول، روغتون ته مې راوړل. تا ته به ډېره ښه ګټه وکړي. همدا اوسې درته تیاروم ګرانه، زر به پېښه شي. سمه ده، ژوندی اوسې. دا در سره ویسا اصلي بکسه دې ماته راکا. داسې دې زلال خورې؟ دا زموږ د کسانو ملکي جامې دي، په عملیاتو کې یې اغوستي ول. که زحمت نه کېږي دا د جامو مینځلو ماشین ته ویسا. زلال خورې، اوسې وخت نه دی. سمه ده، سمه ده، زر کوه هغه ویسا. له زلال خور سره باید مرسته وکړو. زر کوه. راځه شاهینه وروره، انشاءالله چې بخښه کېږي. هیڅ اندېښنه مه کوه. خیر کی خدایا، سمه ده بیژن، رازه. دوی هم دلته ختمی کی، لسن گوریانش غورل کی گو. خدای ده سر مردار کی. شاهینه، ها څه خبره ده؟ وګوره، د انځور د سردار قمندان لی خان قغنه وغورځېده. دا مله کوم ځای نکه؟
دا ملور گانی دی لهم آقا وقت نو روستا می حقوی اسکلا ندلی دلی داده بشیر دی دانزور لبشیر سر او سردار قماندان تایو خود لکسی ده حقا لور گانی دی سوشوال اگورا داد وڑا انزورو نیو شایدی دست چی دا نو بشیر زما پلار ده شایی نه